بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم بخت زمان یوسف زی تاسو پروگرام ګوري پرمختګ. نن مونږه نوګرام رانیګټ کې یو. دا د بونیر ضلع خودوخیل تحصیل یو ځای دی کوم چې صوابۍ نه تقریبا 14-14 کیلومتره دی. دلته کې زرګونو کاله زوړ چې کوم تاریخي آثار دي، کوم چې آثار قدیمه ورته ویل کېږي، هغه دي. دلته کې به مونږ تاسو ته ښایو چې د دې ابتدا څنګه شوې وه، دا ځای څنګه جوړ شوی، او دې ځای کې کوم کوم ځایونه دي. دې ځای کې دربار دی، دې ځای کې د رهایشي یعنی د استوګنې ځایونه دي، هغه به مونږ تاسو ته ښایو. او بیا د هغه وخت د تهذیب سره، ثقافت سره تړلي چې کوم ځایونه د ضرورت مطابق جوړ شوي وو، چې د هغه وخت خلکو به ژوند جواک څنګه کوو، د هغوی د استوګنې او دود دستور کیسې به مونږ تاسو ته وړاندې کوو. تاسو مونږ سره اوسئ، مونږ به تاسو ته د دې ځای طرز تعمیر هم ښیو. راځئ چې دا وګورو. تاریخ وایي چې د هغه وخت شاهزادګۍ یعنی رانی په دغلته اوس موجود د دغه لوی ګډ خوا کې ناسته وه او خپل ریاست به یې ساتو، چې له وجې یې دغه ځای د رانی ګډ په نوم مشهور شو او اوس هم دغسې یادیږي. ځینې خلک وایي چې دغه ګډ به د عبادت د ځای په توګه استعمالېدو. رانی ګډ د بود مت تهذیب د کندراتو مجموعه ده چې خواوشا 4 کیلومتره کې خواره ده. د دې ثقافت د ګندارا تهذیب نه تعلق لري. ګندارا چې یو قدیم ریاست و چې په شمالي پاکستان، خیبر پختونخوا او د پنجاب صوبې ځینې علاقو لکه پوټوهار باندې مشتمل دی. د دې تهذیب اهم مرکز پېښور، سوات، دیر، چارسده، تختبای او ټکسلا ګڼل شي. دغه ځای د اوچتوالي او لریوالي باوجود د سیلانیانو پام خپل اړخته راګرځي، او دغلته تلونکي خلک د قدیمو آثارو په ننداره کولو حق حیرانه پاتې شي. همدغه وجه ده چې نه صرف د پاکستان بلکې د نړۍ نور ملکونو نه سیلانیان دلته راځي، او د ګندارا تهذیب قدیمو آثارو سره سره د علاقې ښکلا نام خوند اخلي. د رانیګټ نوګرام آثار خو تاسو ګورئ کوم چې زرګونه کاله زوړ تاریخ لري، خو که مونږ د دې ځای په طرز تعمیر باندې لږ نظر واچو، نو یو خو د ګرینایټ دغه ګټې په ډېر ښکلي انداز کې تراشلې شوي دي، او بیا لویو ګټو ته د سپورټ ورکولو دپاره دې کې وړوکي کاڼې ښودلې شوي دي، او دغه ګټې یو بل سره د اوسپنې د څادر په زور باندې ګنډلې شوي دي. د دې نه دا هم اندازه لګي چې د طرز تعمیر په حواله د هغه وخت خلکو سوچ سو، او هغوی څومره مضبوط کار کړی دی چې زرګونه کاله پس هم دا په خپل اصلي شکل کې نن موجود دی. د آثار قدیمه ماهرین دغه ځای د ګټو نه جوړو ودانو د ښایست، مضبوطیا او د فن تعمیر سره سره دی کې دننه د ژوند پټ رازونه برسیره کوي، او ځان د هغه وخت تاریخ سره تړي. د هغه وخت د ژوند جواک او د ژوند معیار او انداز ته ګوته په خوله دي. مونږ خو د نوګرام رانیګټ نوم اورېدلی و، خو مونږ راغلي نه وو. مونږ رالو دلته کې یو پریکټیکلي دا څه چې ولیدو اورېدلی وو خو لیدلی نه وو. نو ډېر ښکلی ځای دی د چکر دپاره. زه په خپله ما مطمئن شوم، او زمونږ راتلو کې د روډ مسله وه، نو حکومت وخت ته زمونږ دا درخواست دی چې تاسو د روډ باندې کار شروع کړي، ځکه چې د روډ غټه مسله ده. بل دلته کې د اوبو غټ فقدان دی، چې دلته میلمانه راشي نو د اوبو غټ کمی دی. بس سوال منت پکې یا بزان سره راړي نو بل لار هم سخته ده. نو که دا روډ وشو، دلته کې د اوبو پروګرام وشو، نو دا به ډېر غټ کاری. او بل د دې حکومت خو ټوریزم ډپارټمنټ چې کوم دی، هغوی په دې باندې غټ فوکس کوي چې یاره مونږ دا ټوریزم چې کوم ځای ځایونه چې دا مونږ ډیولپ کړو. نو زه هم چې نوګرام هم په هغه ځایونو کې راځي، کم د ټورسټ ځایونه چې دي نو دا هم نوګرام په هغه ځایونو کې راځي چې دا د ټوریزم سپاټ دپاره ډېر بهترین ځای دی. زمونږ سب ډیویژن خودوخیل چې دی، زمونږ په دلبونیر کې شپږ تحصیل دي سب ډیویژنونه دي،
چې په هغه کې خود خیل صوابۍ سره لګېدلې یو سب ډویژن دی او دا سب ډویژن د دې ډېر موږ ته ډېر مسایل دي صحت لحاظ سره او د تعلیم لحاظ سره موږ ته ډېر زیات مسایل دي زموږ روډونه ډېر زیات خراب دي نو موږ حکومت وقت ته دا زموږ دا خپل دا ډیمانډ وړاندې کوو هغوی ته مطالبه کوو چې موږ روډونه زموږ چې کوم روډونه دي زموږ چې کوم صحت حالات دي ډېر خراب دي او دا شانتې زموږ تعلیم ډېر کمی دی نو موږ حکومت ته دا مطالبه کوو چې موږ ته دا فیسیلیټی راکړي لکه موږ تانه شو زموږ برا دا زموږ نوګرام شو دا سیټ شو دا کنډرات دي نو دلته کې میلمانه به ډېر زیات راځي او دا به زموږ لپاره د خود خیل لپاره او د دې ملک لپاره د دې علاقې لپاره ډېر ښه د آثار قدیمه په حواله چې کله د نوګرام ذکر راځي نو نه صرف دا چې پاکستان کې یا خیبر پختونخوا کې هغه خلک پیژني بلکې د دې پیژنګلو په نړیوال کچ ته شیرینزاده خدوخیل سه په دې باندې تحقیق کړی دی په دې باندې لیک کړی دی او هغه له کتابي شکل هم ور کړی دی سر د دې نوګرام باره کې راته دا وایي چې د دې تاریخي پس منظر راته وایي د دې اهمیت وایي او آرکیالوجي باندې چې کله موږ خبره کوو د دې هغه امپورټنس راته بیان کړي نوګرام باره کې بزته صدا ومه چې موږ سره کوم زوړ هسټري ده نو خاص کر تر دې بدھ مت حوالې سره دا ډېر اهم مرکز دی موږ ګورو چې راجا اشوک وخت کې چار کاله هغه نو ټیکسلا موږ سره منسٹری کې صاحب کې ټیکسلا ډېر مشهور ځای دی خو که تاسو هر کله بره دي کې وګورئ نو ټولو کې لوی خانقاه په دغه کې چې دی ګندارا تہذیب کې هغه په نوګرام کې دی 1100 × 700 مربع فٹ ته دی میټر ته دی دغه لري پاس رقبه ده او دومره هیڅ ځای کې نشته چې دا خالک هغه وخت کې کوم خانقاهو نه غوښته خانقاهو یو سری عبادت نه کیده بلکې هغه کې به درس او تدریس او تعلیم هم کیده نو موږ دا ویلو شو چې موږ سره خو سپور کوم ریسرچ شوی دا ټول فوکس پر ټیکسلا دی خو نوګرام چې دی تعلیمي لیا سره د ګندارا تهذیب یو ډېر اهم مقام دی بل دي کې اهم سي چې کوم په نظر راځي او ما دې کوم سیبان د سي په خلک تر غلي ارکیالوجي وا د نور ارکیټیکټس کا سان تر غلي هغه سره ما کتل زناستا پاستا ما کړی دا هغه یو خبره کوي چې دلته کې کوم بوتان جوړ شي ویل دا ماتما بوت وغيرها هغه کې چې کوم تیشه استعمال شي ویل کوم تیشه چې هغه استعمال کړی دا نو هغه نه په تخبه کې استعمال شي ویل نه په سواد کې استعمال شي ویل نه په بل کې استعمال بهترین ټول تیشه هغه کې استعمال شي ویل دا دور چې دی نو موږ دا ویل شو چې 2500 شو داسې تر دې هجرې پورې دا دور راغلی یعنې دا چې پیغمبر اسلام مر کله نبوت اعلان وکړو او مدینې ته جر هغوی وفات شو نو هغې وخته پورې نوګرام تاریخ لکه موږ ګورو چې ته دې زوال بیا شروع شوی اوس د دې ځنه بدھ مت چې دی ولې لړ څنګه لړ دا سوالونه دي لومړی خبره ده چې د پښتونخوا یا ګندارا تهذیب کې د بدھ مت زوال چې دی هغه مسلمانان نه دي که څوک دا ګڼي هغه هندویزم دی بدھ مت مقابله کې هندو مت بیا احیا وکړه او غبره لړ او بدھ مت په زوال شو چین کوم سیلانه چې موږ سره راغلي فاهیان وغیرہ 400 وغیرہ کوي راغلو راغلي کې چې را دلته کې زمونږ چې کوم عبادت گاہونه دي هغه شاړ شو او بدھ مت په زوال لے نو هغه سره هندو مت احیا شروع شو اوس نوګرام چې دی نو په آرکیالوجی ویب سایټ باندې په رانی گڑھ باندې مشهور ویب سایټ باندې کتی شي اوس موږ سره خلک خدا وایي چې را دلته کې یو غټ غټ ته په غیبه نه ورانی خو هغه خو لپاره برخه ته دا چې اسی روایت موږ ته کہاوتونه ورته ویل شو دا هغه خپل یو دفاعي نقطه نظر دی نوګرام موجوده سایت چې کم دی نو دا درې څلور رګبو مشتمل اوس چې کومه ایریا ښکاره شوې ده نو دی کې وړومبی دغه خو ته د برطانوي حکومت ارلسټین څوک سیبو 1883 خوشو کې چرکل دا علاقه غیر وه هغه وخت هغه ته دې سروې کړې وه بیا ورپسې یو فرانسې راغلی او ای فوشې نوم هغه کار مخکې بوته خو دې کې بیا مسله دا جوړه شوه چې انګریزان چونکې هغه په دې سیز پوهېده او هغې د مهاتما بدھ د خزانو په وخت کې کوم دفینې وي هغې په تالاش کوو نو ایچ ایچ کول یو نوم راځي
چې هغه مشهور سړیو هغه داسې کار وکړ چې د نوګرام د سټوپا چې کومه ده اوس هم موجوده ده هغې مین مرکز هغه کنست دی او هغې کې د مات معبود د تبرک هغه خار ډبې به چار ساده کې متو شوې نو هغې کې به د مات معبود چې هر کله چې وسوځولې شو نو تبرک دپاره هغه خاره چې دی نو ایره چې ونه هغه په ټولو خلکو تقسیم کړی شو اهم خلک چا کراغلو مشران چې کوم هغه خاره کې بیا هغې نور هغې ایره کې هغې نور ایره ګډوډه کړه او هغه په ځای په ځای ټولو کې تقسیم شوه نو چې چېرته سټوپ پاتې دی مین سټوپ او مرکز کې هغه خاره خارې یو ایره چې دی نه هغې تانبي یا ډبي کې چلې کېښودې وشوه نو دا ایره چې دی دا ډېر تبرک مقدس او تبرک او دا په نوګرام کې هم کېښودې شو نو دې ډبي تلاش کې کول چې دی دا سټوپ او کنهسته او هغه ته هغه ومونته یا نه مونته دا خو موږ نه شو ویلی خو بهر هغې کې دا مصیبت جوړ شو چې خلکو ته یو لار میلاو شوه او خلکو چې دی نه د دې نه بوتان ایستل شروع کړه 59 کې دلته کې والی صاحب حکومت و هغې راله او هغې وخت کې حکومت پاکستان او د دې یو سروې وکړه والی صاحب ډېر زیات تعاون ورسره کړو او غالبا یو د جاپان یو پروفیسر فوجي نشکاوه هغه ډېر زیات کار وکړه او هغه چې دی ډېر پوه سړو هغه دا سایټ د سرو رسو باندې تقسیم کړو موجوده سایټ چې دی نه دا یو عبادتګاه دی او تاسو چې ما مشهور خانقاه دی دویمه شاهي محل محلات ایریا دی اوس دې غاړې ته مشرق قبلي غاړې ته چې کومه ایریا ده هغه عوامي مکانات دي هغه اوس مدفون دی غلانې د کنستې شوي ځکه چې د ارکیالوجي دا اصول دي چې یو ځای هلغې غره وباسه چې دې سنبالول شي چې دې نشي سنبالول هغه دفن خالي کېدای شي سبا زموږ نوي نسل له شغې سنبال کړي او باقي د نوګرام دا ګډ چې کوم دی ډېر مشهور دی او عام خلک هغې چکر له راځي نه هغه یو دفاعي زه به درته وایم چې هغه یو دفاعي مینار حیثیت لري نوګرام سره متصل چې کوم څیز لګېدلې د 625 و نه 605 چې کوم د نوګرام زوال شروع شوی دی نو دې سره موږ ورته رانی کوټ وایو لیډاګای ته مخامخ غر دی د هغې دور شروع کیږي او بهرحال نوګرام بار کې موږ دا ویل شو چې موږ سره کوم دغه دی اخري بادشاه چې کوم دی نو هغه واسي دیو راځي چې کومې کرن صاحب روتری پیسې مې سي سیکي بیا د جاپانو پر سکه مونږ ته وي 84 85 87 کې دی کار کاو نو هغه پراکر دا خروشتي جبه کې پغې باندې دغه دی لیکل شوی دی او ډېر بې درده سره ته دی چې کوم عوامو ضرب نه کوم دغه شو بوتان استې شو دي کې نو هغه یو خپل بزنس خو بهر له هغه سیز کابو شوی دی او زمنګ سما په خیال چې دی نو دا غالبا یو اتیا ایم کې د یونسکو کویوټو یونیورسټي جاپان په تاون سردار علامی په دغه کې مو شامل شوی دی دنیا ثقافتي ورثه کې مو شامل شوی دی خو دې ته پورا سٹڈی والی پورا ٹیم والی ځکه چې هغه کې کوم د اپاچی کوم سسٹم دی یا د ابنوشی کوم سسٹم دی د هغې کې مخکې ګرچې کړې دا څه واته کویانو هغه اوس بند شوي دي لا د ګنداره تهذیب چې موږ کوم یو اهم سیز ګورو لا بودست کلچر هغه دا دی چې چېرته غر دی او مخې ته د زراعت ځمکه شته نو الله کې دی ډېر زیات استوګنه کړې ده نوګرام بولي خالي شوی دی دا خلک څه شو دا اوس یو سوال دی او دې باره کې زما په خیال درې مفروضي ماته په نظر راځي یو خدا ده چې دا خلک د جنگ د وجې خوف راغلی هغې د وجې خلکو د خار خالي کړی دی ځکه چې مخکې به یو ملک باندې جنگ وشو نو هغه به بادشاهانو هغې به دا کوو چې تبرک په تور به هغې خار ته اور ورته کوو هغه خار به اور برتور خور شي هغې باندې څه پروا به نه کوي د خدا یو د هغې اصولو چې هغې به اور ورته کوو نو دلته کې د اور ورته کولو نښانې نشته او بل لاشونه ماشونه نشته ځکه چې خلکو ډېر کودی وکړه او جاپانیانو هم کودی وکړه په کار ده وه چې دې کې کوم جنگ شو نه کم از کم څه لاشونه خو به پراته وو هډوکي خو نه هغه هم نشته اوس دویمه وجه دا کېدای شي چې څه وبا راغلي نه وبا اوس داسې وبا خو په تاریخ کې کم از کم موږ سره داسې ذکر نشته کېدای شي زموږ تاریخ محفوظ نه دی خو کېدای شي راغلي بهرحال او درېمه خبره چې کوم مړه اخلي هغه د کاتسالی ده ځکه چې خوشحالي ده لکه اکثر سوکړه راځي
او شوکړه چرایشی نو تاسو خپل پاتره نو زمونږ چې ګورو دلکه د ګندار از څنګه خود خل ټول د ګندار تهذیب او هم مرکز دی نو دلکه چې مونږ کوم ګورو نو دلکه زه په ځای د درغې آبادې محفوظ دي د هغه بوتان محفوظ دي د هغه چې د خزانه پیسې په لاس وسوم خلکو لراځي نو دا ارس محفوظ دي نو ګرام کې چې ارس وغه ټول تقریبا محفوظ او هغه برامت پلی شو نو دا دریمه خبره چې دینه دا لاړو به مفروضه چې کې جنگ له خوف نه کېدې شې ته لی او خپل پر خوري چر سبب بیا را شو یا خوشاله دا دو بجې زما په خیال کې دې شو بار خدا خو تحقیق طلب امور دي نو دا یو اهم ځای دی اوس بل حال نوګرام سایت دې نه توجه غواړي او اهم توجه دار چې دل کې د روډ مسالې ورته او تدې هغه دغه نه شوي موږ ورته سویل شو چې هغه شهرت دی نه موندلی چې کوم ټیکس حلاو دغه مونته دی نو یو غده چې هغه روډ پکړ دی او بل بل یو اهم وجه ده چې دا د غر پر سر دی نو دې ته ختم یو مسله ده خو بهرحال دا یو اوس نوې دریاب ورته ووایه چې بیا مونته شو او د پښتونخوا تاریخي لیا سره یو اهم مقام دی رانیګټ د تاریخي داستانونو او سندرو اهمه برخه ګڼل شي ضرورت صرف د دې خبرې ده چې د آثار قدیمه محکمه او نورې متعلقه ادارې د دغه ځای اهمیت اومني او د غلطه سیلانیانو ته د اسانتیاګانو ورکول د پاره عملی ګامونه پورته کړی شي که صوبایي حکومت او آرکیالوجي چې کوم ډپارټمنټ دی هغه دې طرف ته پاملرنه وکړي او هغه د دې سرپرستی وکړي نو دا په راتلونکي وخت کې د یو بین الاقوامي کچ یو د انټرنیشنل لیول د ټوریزم داسې یو سپاټ جوړېدای شي چې د دې نه به پیسې ټکې هم راځي او دې سره سره به د خیبر پښتونخوا او د بونیر چې کوم یو مثبت امیج دی یو ښه تصویر دی هغه ټولې دنیا ته وړاندې کولو کې مدد ملاویږي موږ له اجازه راکړئ د الله پامان